الله د هر چا پلار هر مؤمن مسلمان مور او پلار د زندگی ورک ډیر خواږه دي قسم دې ډیر بس خباکی جما دا خدا الله مرضی بھی کہنا مطلب دار سے الله بلاس کی سو د چا سورا ٹائم دی چا سورا ٹائم دی زما پلار چې کله بڑ کېدو ما یو کور کې کار کو زما پلار لکه درې ورځې زه یادولم چې ادب ادب راډله ادب راډله ادب راډله په کومه شپه چې بڑ کېدو د با خو تاسو ته کیسه کړې وه که د با خو بس خو موبایل موبایل مې خراب زه چې رالم د دادا تقریبا 2 بجې جنازه وه او یوه نیمه زره ورسېدم د دادا د سترګه د یوه کوله وه او یو بنده وه چې زه ورغلم که نه د هغه د سترګه داسې بنده شوه په خپله فرمان تنها سو و مولا مطلب دسې مې ورته کتل ډیری سیاسي لګیاي زرم خان سو هم تاسو ته زار چا خپل سوچ چې سو کمنټ کې سړي کې سوک سړي ډیر پکې خلي کې سو پکې ګاډي وړي لیکي کریم جان هغه ما ورته وایم په کال بدان سره بيخي سوکنالی ګډي وړي خبرې باقي کوي دا ډېر خلک نن خپه شي ما ورته وایې کنه وې دې نه چل نه ورځي دا چې سوک سره شي ولي یو دم ګوته والی شي بس چې ته پوهېږي ډایرکټ چې بیا نه پوهېږي مکمل لایف کټ کوه خو بیا آئنده چې کوم کسان کنځلي منځلي کوي چې ته ور سره ګوره اوس زه نه کوم کنځلي بل کس ما سره ناسي هغه کنځلي کوي نو بل د دې مطلب دا شو چې زم پکې شریک شوم ته بس کې ته به هغه لایف نه ځان وباسي نور الله وی زګ نور الله سګ ازمره راولي سنا وی وی ستا خزه تا ته نه کاریږي چې ته پردو جنکو سره خبرې کې نو هغه ته به پته ده زما مطلب کور والا او زما مور او خويندې ټول د پته ده چې زه څنګه انسان یم ما سره بدل دی او غونډه دا خبر مګه په کوم ورځ چې زه لایف ته راغلی مستا سو بیګم راغلی هغه څه ویلو چې ور شانم دا جنۍ جاری دې دین ته پوسو کا زما نو مې غسو یاد شي خبر ده دا کوم ملګرو انم چې ډیر زیات جړل غنا نو چې زه کوړ ته لاړم او انم سره ما بیا خبرې مبرې وکي او تسلیم ورک او دی لګو خاندل خوشاله جن چې کوړ ته لاړم هغه اوس پسترګو کې اوخه ګرځې دي ولی وای انم جړل نو وای مالم جړل راغلی وکنه خپه شم خو شکر دې چې تا ور سره خبرې وکي او هیلپ مې ور سره کې ولی جنۍ په جنۍ باندې مطلب خب ویږي چې چې دا یا دې ته سم سره وي بس نو کمنټس دی باره کې څه ویل نه شمه ما بدل دې جنۍ سره ویډیوز کول هغه ته ما لوچي لوچي کنه ډیره زیاته خپلې و د خلکو به ماته څه څه کمنټ کې لیکل چې مثال ته خو چې دې داسې او داسې او تر نن تاریخه پورې هغه جنۍ ته ما داسې ګوتم نه ولاګولې ښه او بیا د دې خلکو د وجې چې کله دی ډېر زیات دغه کول نو بس ما وی پرېږده زه ور سره ویډیوز ما پرېښوده له هغې سره زه ویډیوز نه کوم اوس بیا همدغه خلک لیکي چې وایي ته هغه جنۍ دې څکه او ویډیو ولې نه کوې او هغه خو به ډېرې ښکلې ویډیو وي او داسې وي نو په یو ګیم دی نه خلاصېږي دې خلکو نه ته نه شي خلاصېږي دا دنیا دومره ظالمه دنیا ده کنه توبه یو ګیم نه اور سره ګوره یو انسان چې سوي ده انسان حساب کتاب الله سره وي بس چې هغه له ښکاري نو مونږ ټینشن نه لرو مونږ به الله له جواب ورکو مونږ انسانانو ته نه شو ورکولی اوس ما ته یو وی مطلب وای ته څه کې نو زه اوس د سوشل میډیا پی سي ما مخکې وي زه چې څه ګټم را ګټم کنه نو د پاکستان کې زمون کلي کې جوماتونه داسې د دنیا اخوا دی خوا لیگو را لیگو وکنه نو پا دی کم دی وی چی وی تا دروغ وی نزو الام طولو نوپیل خدا پیسی زخ پلی گتم کنه زما خ پلی دی که زه دروغ وم که رشتیا ما خو زما دی مطلب چی یو کس ما تا راکی چی والا دا پیسی او دا طولو که اغا ما نا تپوس کولشی چی سشوی خو بیام زما اراده دا زه چی دی زل پاکستان دا لاشم خپل اورسیز اکاونټ زما دی هغه ډیټیل بدل او بس هم چې دی ته ټوټلی پی سی سوره راغلی او دا ټوټل پی سی کوم طرف لته دی دی ناغي ټوله کې ودا سو غره کې یو روپۍ کیش ما نه دراوسته کړه ټوټل ترانسفر ډونیشن وای شي او بدل بدل لمونه نو بیا به دا خلک مې بي یقین وکي یو لږ خوشاله شي ویورز دی کړه
چې د دې د ذهن کې دا نه وي. دا صرف دې لپاره کوم چې خلق موټیویټ شي، مطلب مړه هغه شیری نه راواله چې زه هغې سره نن ګیم وکړم، زه هغې باندې اوبه غوپې ورکړو. ګور ما غټه دا دا دین دغه چې وای شکیل ورته وای، شکیل ورته وای وای دا خو شنګډه ده. مالا باغه زه کې دسه هغې دلته سر خالي وکړه انا دې رفیق. کې. اوکی ثانک یو سو مچ محمد، ویلکم مونګول. یس زره ثواب یم زکه لوچې مثال دا یو ولد درته وای دا فانتسي بوي، فانتسي بوي دا کوم شي فانتسي، اه فانتسي بوي درته وای وای ټوټلي ډراما دا مثال دا جنېټیک نه دا، نو دلس لګ جواب ورکول غواړي. نو بس دلته به مونږ دا وو چې ته خو دې ډرامې ته ناست، نو ته پهلا داسې چل کو چې اودس وکړه او لاړ شه دې لاړ ورشه بولز وکړه او اودس وکړه. چې تا ته ډرامه ښکاري، آیا تا په کې وای پی سي ورکړي او بلې پی سي زه ورکوم؟ زما خو دې پی سي دې کوي دې ما د ډرامه زي ولا اسې ورکوم. غریبه ده دا دې چا خبره دې، ده خو ما وختي په لایف کې وي چې زه تا له دې ځل پی سي راولېږم، نو ممتبه په د خوراک سامانونو علي چیرې بيري سامان بادام او پيستا او کول او پي ممتبه هغه پی علي مز دي له خود په خپل هم چې خوري ځان له بل خوراک سامان ولا چې د صحت خوشي، نو هغه نه خبره خو سبات نه شول. ابا زه بلاک کوم مړه پریدا ودي سره لکه د دې خبر لرم. ته به د دوست پکې مونږ نه پی سي راکړي دي ا زما د پلان خبره چې دې زل زه تا ته پی سي راولې کوم ځان لبم پکې د خوراک سامان اور سامان بیا دې داخل کول سکرین ریکارډینګ نه کوي ګورې وختي ما جړل کنه هر چا د سکرین ریکارډینګ کړي هر ځکه به خپل د فالوور او لایکونو لپاره به خور کړي ګور دسي دسي ولی د خپل د ځان د لپاره. دا اوس څومره ټایم شو زه لایو راغلی يم کنه تا سره، ما د پکې اوس 38 فلاور ملو شوې دي کنه. نو ملګرو دومره ټایم کا ماوس گیم کی بل چا سره گیم کولو، نو ما ته به پکې چې ډیر کم 10 10000 15000 گفتنګ شو، نو د دینه تاسو اندازه نه لګو یا دي کی مالا فائدہ ده که نقصان دی؟ جواب دینه سلام علیکم السلام. گیم میم کوم یو غنټه تقریبا یو د پاس زمو وشو کنه، که زوز بل چا سره لار ناسم گیمونه میمونو کول نو هغه کې خو ما ته ډیر گفتنګ ملاو شو. اوس تقریبا غنټه وشو زه انم سره مطلب خبرې مبرې کوم، صرف 38 فلاور را در اغلی. نو زه خو دې لپاره نه راځم چې مطلب تاسو ما ته گفتنګ وکړي، زه خو صرف وام چې ټول ځای انم د گفتنګ کوي او دا سپورټ کوي. زه به تاسو ته مثال به نن یو خبر هم کوم کنه، وایس میسج به درته کوم. ما بیګا یو شیز نوٹ کړی، موږ چې څلور کسان ناستو دا زه چې چوپ ناستو ما هغې نه مخکې خو زه تاسو نه وم، هغه خو بیا ابروډ نه زه لاړم کنه، ما نیټ کار نه کوو کنه. نو ما یو شیز نوٹ کړی، زه داسې خفه وم کنه، ما زه کدا چل کړی زه چپ چاپ ناستم، ما علم کو چې دی خپل منځ کې لګیا یو، ما صرف اورېدل. خو زما هغه ټایم کې اجنه لکه داسې حرکت داسې خبر وکړه کنه، زما داړه د سپړه کوچاو د ما دې دا کدي دا حرکت څنګه اما ته بیا وې ما ته ټریم جی اسلام آباد کې ما ته په انباکس کې راولېګا مکمل میسج سره جواب دې 16 غنټي او 16 سیل دې زبر ته وما. نا ډاکټر سره ما بایکاټ کړې، ډاکټر سره مونږ میچ میچ نه کوو، صبر کوو. ډاکټر ته شي کنځي کوي هغه ته سپیډ کې لګي ته چې بګه کوي دا سره زه لایو نه راځم، هغه ما د اخکړې دي هغه بل سو ګوره بل سو ګوره کوي او کنځلم کوي نفرتم خوري بل سو کولا نشتا. دای سم لیټ راځي پاکستان کې، سم لیټ یو د شپې چرته کې نشته بل سو. دا څه ټیپ دی دلته کې خو اوس پګنیمی بجی دي او تا سره به اوس چیرې سوره ډیم یو 10:32 نو په پاکستان کې چې کله د شپې 12:01 بجه شي نو هغه ټیم دا ټول لایو راځي. لبګیر خو سار د چې سار را پاسې د شپږ بجې ما سي ټیک ټاک کلا کو مور سار را پاسې دې منو به کتو لبګیر هغه ټیم کې مداستو دای هغه ټیم لایو کوي دا ټول شپه لګیایي. سو یو مارخان بلبل وای ملاوي شي وګنا اوس اوس خو نه دي ملاوي شي علي خان وصال بي
جي دا بل وی کنا مار مار خان مستر خان بلبل وی وی چې انم خان د چا ایزی اکاؤنٹ را تر سند کنو سهار بر د 30,000 سند کم نو انبوکس سره شوای دا وصال او د مثال په ان باکس لاړ شي هغه به تاسو فالو کی که سیریس وي نو مطلب صحیح میسج وڑی کا زبر در بیا دا انم ایزی پی سا اکاؤنٹ در کا خودی کی مطلب زیاد تر بیا دا سین می بستانا نمبر والی او بیا سی تنگول و کئی یا بدغا کئی یا ننو بدی بانی ٹرسٹ وغیرہ نہ کو زبر در ته خبر کو درست لگ واتس اپ کی خا ایوه ان باکس می فالو کړی دی ټک ټاک صحیح ده دلته علی خان نن ما سره خوشوګ نه دی میلو.